السلام عليكم ملګرو څنګه غیر ټیک ټاک کې برابرې رب له عبید کوم چې برابر بھائی جو کاند بکو جاړم بلګرو له ټاپک داسې ټاپک ته چې دې روډ درو کاند بکو جاړم وېدا چا وېدا وا پخپلا نرازای چې دې زه وې تا بیا بیا دوه خبرې کوو چکم دا کہ روٹائی تیار ہے وقت قضا کے دا سی موار چکم دے موجود وی نو زما رولا ما کو تا کی سکھلا دا کہ دا چا دا پا ما پخ پلا تا سو چکو غلو زائی کی تیلی نو ہوئی کیا تیلی نو ہوئی تیلی نو تا سو با دور با شور تیا دور غٹ کمیٹس با تا سو با زینے کے دل کو بیام دا توام چی تا سو پختانے نی اسمرا مسلمانان چکی میں پتے ایک ٹنگ میک ٹنگ مارتا سوٹے رزان مشہور کرو سو رزان رزان مشہور کرو پتے رز بعد ہمارے پر جڑا گار پر یادوں نے مارے پلاک کے او ڈگلے او یارو خان او سلمان خان نو میرا بانیو کئی زتا اس تا ریکویس کم دے ٹولو ٹو یوٹیوب پر آو تا او ٹک ٹاک والا تا ٹولو تا میرت کم زاری کم تا چو خدے رزو تا ہوگوری چو کم کم از کم دیدینی کارو کئی چو تاسو پسے سو غلط کمنٹ سو کی نمون با جمعوارو تا تا دینا وقت که ناتو نماتو نکلو بیا دا غینا وقت که چکم دا بیا کرکت والا سر پروگرامو لگلی بیا دی پلا جڑاگان اللہ پروگرامو لگلی شی نو پا تا مو زڑای نکوی گیش تا سو کمی تبکی سر ہے او کمی تبکی لگار گا ہوئی خو ملگرو ویڈیو دیرا نا دیرا شیر کئی زما مقصد دارے چیزا چا پس خبر کنزل ربی نکم خود درور دا خود تا صرف دور ویلشم جو غلو کی تلی ہوئی نبوئی بجوڑے گی مقصد میں دارے جو سم کار کا ہوئی انشاءاللہ چرے بتا اس تا سا پریشانی سا ٹینشن ان رازی زما صرف مقصد دارے روڑا جو تاسو صرف میرا بانی کا ہوئی دی عزت کار کا ہوئی عزت بدتا ملوئی گی جو دی عزت ہی کار کا ہوئی دی عزتی بدتا ملوئی گی ویڈیو دیرہ نا دیرہ شیر کئی ننے دا زما میسجو تاسو سرا او بس رورا خپا کې کوم نو بس دا خدای عوام خو کړه عوام ته چې تاسو خو خلین واخو بدل درکې جواب کړه ویډیو ډیره شرکې الله پامان.